مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ اگے تا بچائی وقت جواب راولے گلو او مالک بن دینار لگراشا مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ مبارک چلاڑو دا باچا دربار تا درے شرابین چه دا عمر عدد شرابینو عادی شرابینو اگوی راغلیو مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ چه سرنگ دننشو لا دعوتی نو ورکڑے تقریری نو شروع کرے مالک بن دینار میں سلام اچئی عزیزانو دریواڑا عادی شرابین را پاسیگی دریواڑا عادی شرابین آگر آزی او تو مالک بن دینار پلاس کی لاسک دی او مالک بن دینار باچا حیران دے مالک بن دینار میں یو زانتا نزدیکے یو را نزدیکی زانتا غاڑا ورکے مینا ورکے وی پسحبت دا اولیاء بسر زرشی پسحبت دا اولیاء بسر زرشی کوئے کانے او یا لٹا دا سہرا دی سر لاسن ملو کئی مالک بن دینار سر لاس ملو دے غاڑا ملو دا آگا حکمرانی وقت دی شرابینو تگوری جاڑی مالک بن دینار توی اے دخدے بندہ کم یو دم دی پدوی واچولو حکمرانی وقت توی واللہ ما اس ندی پی اچولی دوی نتپوسو کا سوجدہ اگی ورتوی پا خدے قسم چی منگ دی کسر لاس ملو کو زمانگ دزر دنیا بدل شوا دا آگا درویشان دی دی پا ملاقات دزر دنیا بدلی گی ما یو مسئلہ راغلے وا او ما ویل خدایا پلارت لم چرتا مسئلہ دا راغلے چی زمانگ دیو ملگری نا پا گاڑی باندیو کس لگی دلیو پا دے روڈ ستاسی او ملگرے اگر دیر زیاد خپو ما تاویل مانا دا دارلومی شرگرنا لگ مخ کی او کس پا گاڑی لگی دلے او دا مرگ او دا حال نے خبر نہیں با او گاڑے میں تانا کی ولار دے او گاڑے پردے دے غریبیم او پہ حسم نیم خو اس مسئلہ دادا چھ ما باندے مالک دا گاڑی بدگمانی کڑی ذکر چھ اگا پا کراچی کی اسی گی نماوتل کمزے کی دے وی شیرگڑ کی ما ویلزبی غم شئی انشاءاللہ چر عالم ما دعا اغوخت دی دارلوم سر ادر دلم دا سی اتنہ بجیوی مالی ربا پا دی دارلوم کی ستا اگر نیک بندہ وقت تیر کرے چاچے پاک استاد قرآن کریم ترجمہ کرے دا چاچے پاک استاد حبیب احادیث ترجمہ کرے دا تشریح کرے دا اللہ دا آغی ولی کامل پا عمل دا آغا پا وسیلہ باندے اللہ چاہتا چھ روانیم خدایا زڑکی انقلاب دمین و محبت راولی چھ سرنگا لارم آغی مرگری نبا پٹے دل زچی ورغلم نو چې څنګه ورخکاره شم کسان بار را اوتل خو هغه ځای مانه خطا دی زما حافظه کمزورې ده دا د ست خبره ده نو ما هلته ملګري د مالجي زه خو راغلی یم یو عاجز انسان یم انشاءالله هر څه منو اول ستاسې د بیمار هغه ویل بیمار خو زمونږ هغه خو وفات شوی دی او دا خو د هغې نن څلورمه پنځمه ورځ ده مالخجي بس زه د هغې خلقو نه راغلی یم او هغه کسان هم را سره دي او زه راغلی یم بس خو مالګورې داسې چل دی چې محتمم صاحب ډېر درون انسانو او محتمم صاحب نور الله مرقده زه د هغې کلي ته راغلی ما سره هېڅ څوک نشته او د الله نه مې د هغه په عمل وسیله دعا غوښتې ده ته چې څه وې موږ ورته تیار یو په خدای قسم کټونو باندې ناس نه و ولاړ هغه سړی ویم زه ویم خدایه ټول شیرګړ آباد کړي خدایه د هر شیرګړ د کور نه خدای محدثین د زمانی اوباسي ما ته ویلي بس تاوی د محتمم صاحب نور الله مرقد صرف نوم واغستو بالکل وی مونږ بخلي